الرحیم زه اول تاسو ډیر زیات مشکورې مې د میډیا تمام میډیا تقریبا چیرې تاسو چې کم دی د عوامو او تر د ادارو ترمنځ د یو برج کردار ادا کوي او د ادارو موقف چې کم دی هغه عوامو ته ورسوي اویرنس لپاره دا چې دي لکه زمانوم اخونزاده انعام الله شاه دی زه به سیټ ډیپټی ډایرکټر تاسو د انکوجمنت تاسو کو نو چې موږ ضلع 410 کې ولاړو نو 410 خبره به زه به وکم دې کې دا سیده چې د زموږ د وزیر اعلی صاحب زموږ د پښتونخوا هایوې د 30 چې کوم منیجنګ ډایرکټر دی احمد دورانی صاحب په دې کې زموږ کمشنر صاحب چې دا په کې غټ لیډینګ رول لري او مطلب د صوبای چې کوم دی زموږ وزیر اعلی صاحب او د چیف سیکرټری صاحب د دې په احکاماتو مطابق موږ په پوره صوبه کې غیر قانوني تجاوزات غیر قانوني قبضه مافیا څخه ورزوي ما داغي خلاف چې کوم دی داغوی طرف هم ته کوم دی کلم کله لکه دا دغه دی چیرې تاسو چې کوم دی لاړ شي او چې کوم ناجیز چې کوم دی دا قبضه کونندگان دی دینه دازونه را واغوزار کړي مونږ جی قانوني طریقې سره دې خلکو لپاره چې کوم دی نوټیس ورکو داغي نه پس چې کوم دی چې د پښتو روایت دې نوټیسو نه مخکې مونږ جرګیم بیا کوو نوټیس ورکو بیا دی لرازو دی کای لکو چیرې دا دغه رنکار دی یو غلط عمل دی او دغه مهربانو کی تاسو سرکاري ژوند دی دا پرې دی نو خدایغه نه پسوم چې کوم دی لکه د غنی نو بیا خيري حد زموږ دی چې مونږه بیا دی طرف تر راځي لکه تاسو ګوره مونږ دا اوچواله کې اپریشن دلته کړی دی دلته مونږ وکنال لازم چې کوم دی تاسو دی دلی وي هغه وکنال لازم چې کوم با هغه مونږ چې دی واګوزار کړی دا د دې نمک چې کوم دی دا جالبانانو کې د عاجزو پولیس پوسټ مخامخ درې دغه بلډینګ پروت دی هغه چې کوم دی مونږ د ډیسټریکټ اډمنستریشن تاون سره دلته زموږ ډی سی ایف چې کوم دی سارتن حسن صاحب دلته چې کوم دی زموږ د تاسو راغلي سانیا صافی صاحب زموږ ډی سی صاحب او زموږ پولیس ډیپارټمنټ دار زموږ ولال د ګلشید خان ولال دی لکه ڈی پی او شو پولیس ډیپارټمنټ شو سمره زموږ ډیپارټمنټ سیدا زموږ جوینټ وینچر دی خو پی کی چې چونګې د روډ کسټوډین دا مونږ دار وډونه جوړوم ٹھیک شو جی او بل دا نه چې روس ته کوم د تاسو لري د مونږ د اوچول کې اپریشنو کو و کناله کې مدیز مګه مونږ جرګي کړي دي داغي د لاس دي ګونه سره شتا په خیر هم نه کېد چې نه کېد داغي نه پس کوم د مونږ دي قانوني تقاضي مونږ ټول پوره کړي هغه پرې دا د بوختو د ریواج د دستور زمونږ د ټولو صوبي خلک چې کوم دي هغه ماشاءالله خو غوره په جرګو مرکو په خلک دي مونږ سره دام کو لکه سرکاري افسر څه کار یاغه څه کار یاره ما څه کار چازل جرګي کوم او دا کوم سرکار عمل له ما ته حکم شو زه هم چره بس د غرن کار دی خو نه مونږ هغه یو سره دې بغلطه باندې کنه یوسف غلطه ما نو جزه په غلطه ما زه چې د شپې سملم نو د خپل زمير کې به سوچ کوم کنه چره دا خو الله دا پرشته په غلطه ما هغه ته چې کوم دې د خپل غلطه احساس وشي او دغه وشي په دې کې جمعهونه راغلي دي په لار کولاوي دوه جمعهونه راغلي دغه راغلي دي ان د شریعت مطابق هلته مونږ سره خلکو امنه تمنه کړې ده نو مطلب دا ر چې جمعات چې کوم دی باز مونږ خپل ټول قانوني تقاضي را پوره کړی دي قانوني تقاضو کې دا خبر رااله چې مونږ هر څه چې کوم دی لکه دا سیمه په لنده کاته کې نو راغلي او زموږ کار سره چې را پردیس مکه پردیس دغه بدا کو دا زموږ چې کوم دی زما پینځم دل دی تدې سړي راغلي مو ٹھیک شو جی دا غي نه پستا سګوره دا سٹاک دی ته به سٹاک په لوګړې کې د سره سو ګل خلکو بلډینګونه جوړ کړی دا هم پکې بلډینګ جوړولو او ان شاء الله چې کوم زمو پښتا تاسو کته اطمانځو کې ٹھیک شو جی غون بازار د 150 سال قدیم بازارو هغه موږ پسو کو په جرګو ٹھیک شو جی اې کې خط تکړه تکړه خلکو تکړه ځدی ته هم چاره مطلب هغه د اوجری جمعه د ناس خلکې هغه په خبره تر باندې پوي خلکې تکړه پهلوان ته نه یم ٹھیک شو جی نو مطلب اې کې چې کوم د مولاړو هغه سر جرګي مرکیو کې اطمانځو بازار ته استاد سولار شه اې کې 7777 جاز را کوجیږي او مخکې هم دا زمو سلورم فیز دی مخکې هم زمو کار شتا زمونږ دا میسج دی برادرانه زمونږه د وزیر اعلی صاحب چې کوم دی زمونږ د حکومت چې دی د صوبای حکومت واضح موقف دی زمونږ د چیف سیکرټری صاحب د وزیر اعلی صاحب نواله چیف سیکرټری صاحب چې کوم دی زمونږ منیجنګ ډایرکټر زمونږ کمشنر صاحب زمونږ ډیپټی کمشنر صاحب د دې ضلع سعادت حسن صاحب او کمشنر صاحب زمونږ چې کوم دی ریاض مسعود صاحب او امیر دورانی صاحب مونږ ټول چې کوم دی آن بورډ یو آن پیج یو مونګه چې دې اوس د دې د 410 د بیوټیفیکیشن یو پلان روان دی چې 410 خپل ټی نیټ ټیک دی 410 دا نو می ورکړی دی ان شاء الله مونږ چې کوم د عوامو په دغه باندې پویګو مونږ په دغه باندې پویګو ان شاء الله دا غي سم مشکلات دی هغه مونږ ته پته را او زما صرف یو سوال لې چیرې یو سړی برازي دا بلډینګ چلا غورځل پروت دی یا دا و کنه لږه چې دی پروتو نو ولې په دې کې هسپتال نه جوړیږي
جوړې دې شي کنه جوړې دې بس زموږ لاندې خبردار مونږ ټول قانوني تقاضي پوره کړې دي او داغه نه بس کم نه مونږ راغلو او دا خپل عمل روان کړې دې دغه مطابق.